د ننګرهار د قبایلو په تالار کې دا خلک د زاوی د مرجان او عبدالګل د کورنیو ترمنځ د روغې جوړې لپاره راټول شوي. د یادو دواړو کورنیو ترمنځ درې څلوېښت کاله وړاندې یوه لبزي شخړه پر قتل او دښمنۍ بدله شوې وه چې له امله یې د دواړو غاړو څخه اته تنه وژل شوي وه او لا هم د یو بل وژلو پسې ګرځېدل. خو د خوږیانیو قومي شورا د څو میاشتو پرله پسې هڅو په نتیجه کې د یادو دواړو کورنۍ دښمني ختمه او پر دوستۍ بدله شوه. الله ساتنه لپاره به دواړو خانه تلفات ورکړل شوي وي. هغه سوء تفاهم ده، یو بل باندې اشتباهات و انقلاب و هغه هم سره په خیر خلاص کړه او آینده کې به انشاءالله دو دې مشکل به نور نه جوړوي او دې صلح ته او د دغې خلکو فیصلې ته به وفادار وي. د مرجان او عبدالګل زامن وایي دښمنۍ د ژوند له ټولو خوندونو ویستلی وه او درې څلوېښت کلونه یې په اور کې تیر کړي. دې دواړو کورنیو له ټولو دښمندارو وغوښتل چې روغه جوړه وکړي او یو بل د تل لپاره وبخي. زه په دې باندې الله رب العزت ناراضي یم، ځکه چې زموږ مشرانو نامه دا خبره موږ ته پاتې شوه. موږ دغه د سپینګیریو د موږ بچو ته د موږ المسو ته به دا پاتې کېده. تاسو کې چې داسې نفر چې هر څوک وي، که هغه هره کورنۍ هر قوم وي، نو ټولو نه دا غوښتنه ده چې تاسو هم دغسې روغه جوړه وکړئ. قومي مشرانو وویل د دې روغې جوړې یو پیغام د افغان جګړې ښکېلو غاړو ته دا دی چې که کلک هوډ موجود وي د لسیزو دښمني او جنګ ختمېدای شي. دوی وویل حکومت او طالبان دې هم سولې ته رښتینی هوډ وکړي. په ماسکاو کې بیا یوه غونډه رابلل کېږي، موږ سره به ملګري کېږئ، د قومونو په نمایندګۍ به په دې غونډه کې شراکت کوو. په دې وروستیو کې د ننګرهار په ډیرو هغو سیمو کې چې مخکې نام نه وي او اوس پکې حالت ښه شوی، د روغې جوړې دغه ډول جرګې ډېرې شوي. تېره اونۍ هم د زاوی د دوه کورنیو ترمنځ ورته جوړه شوې وه.